لك وخليلها دورة جاري ولي مريم وانا تعليش كلمة بلوشي دير ولا خليلها واحد سبب العلي بلا كانت تقولي ما لا تعليش اعود بالله بسم الله خير ما زالوا جيم وخليلها كل نفس خليلة خليلة خلاص انت ما يا ست مين هو يا لسيفه وخليلها والله اسكتي خليني لو عادي انا ذا وقت خلي لا بيازو غزاليوكو مرمر مرمر الف تنور سيدو ناي تورس ناي مورس دو سيدة وخلي لا غزاليوكو بابسال الشروك انا ذا يسر كده كاخد هاي توكسا كده كالاري كخاتم كخاتم طوام فيت خلي لا تدا بلا فروان وخلي لا خليل خليجي تدا بلا پر داتې کا تخم نر ولاد د سرمن زخت شبی دو د بلا پو ور کلا کا نه نه و خلی لا دومره غټ په پیازې گزاري وکړو دا وګوره د حق سره دا دې نه پیز بم په خړه دی پیز دازي په و خلی لا په پیازې په سر گزاري وکړو و خلی لا دې له سینا موت کې ته ویسته اعطني البس اشوف اجرب اعطيني اشوف هذا شو شكل ترتيب طب تشيك سو دوره كاميرا دوره خليني ما نوى ستايلو جورا ما شاء الله خليني لا مو بعيد هذا ما يصير اصلا يعني لا انا ما يصير اشوف عدل اصلا ما شاء الله وخلي لي سنجل اقرب ولا دمر اخوالي خبري خي ده سكول استاذ انا لقم استاذ سكه اغه ډاکټره یې چې غوړي او ير په غې پیلوټا یې پیلوټا شوفي نادي يلا احسن هو خليل خلا کې دې نه کوي وخيګا لا بس حلو اي ته دا کمره داسې ورګاډه کې وای وینم چې تونه منا شاید کا بدار شاید د دومره خپل شاید چې زړه کې دی ور بل شي قسم په خدای دی غطي وای هج تا کمرا ور گاډا کا خلی چی خلی خلی له دا وګوره سم ما خلا ما اسړای دې ما خلی مو ګوره خلی له زړه دې سوځي کله مخ دی ولیدو هي هي یلا دا څنګه نه آی کلام بار به در ولا ګمر وګر دا دل مخ ته چکار روا یا مکسر چای ما ايه وادي شو دي لك زي لكينه ودا نغولم ودا نغولم خدای د دی ود دین داټ کی چاره خزر تی متو ده اره خزر ودا نه دار دي تان چې دار دی ونه وچر وګر د دولته بو سات ما تیر کو یوانی ما بو ویډیو او ایو لیش کای وحده تی بو سایا و د دستانه سیب د سوقم دله پجره غروته بو گاډه وګر جو یله دله رملو کې بو سته رای وکو فجيرة بنحون ما لولا يتو خودير وقتا نيه بچا يتو غروتا خي قوي يبو قومي خي طب خوي ناخي قوا مرقلو اتيا دبا اديا دروش پنش منش مرقلو اتيا كيف تراولي گا خليل پا مخيو او سيد نورا مننا جا سيد نورا چه بل چه روانا تخته جار خدای رئیس سن پې دوش ورګه سان الله وای جار دکان تاسو نو وای قربان شم خلیل رامي دبل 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 جار دا ور بو بل بل من خپل اسمنت سيد جار کولد داوود کول داوود وک کا صح سيد نور دبل دبل نور او بل جن کا او سيد نور ګول ته زاده وي جن دای دی ان شاء الله سيد نور وار دي کو ګردو چای باول ته وځي خو جام خلقات باو کو سيد جار خوستایا مړه زما معبودا بس ختم دي ما سره قران خلل لاسه کی خلی سکنه دا ما ته ما دا څه خو غول دیر شي خمان د غازه کې د ټلوپین ته کی د غول وکه بیا روسا غول پتا پر تو کی منی کوم الله ته هدایت دې ته کی چې وی دا ټیم زر پر پیراوای چې پړشې وای خدای جاری شه دارا خان ثانک یو
مره زنكم ززم خليله ما سره سوق نشتا میک چه و کو پخپلا خوله د خلکو ته زون دومره بیر بد کړی دی چې تیګ یو ګولانه دی ته نه نه که زون مشتا بس سوق زم بس سید نور وته غلې شاته چې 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 خراب بس ما خوله بد د ززم پدی خبرې یو نه خو خوله نه دی چولون چې جوړه کړی دوار چاته دانه منا ورغږي یا چې کار تی کلیل نه منا دی بس خلیل زنه کوم دوباره خبرې زنه کوم بس خپلی ثبوت یې سار نه غسل وکا په بسم الله سره جمی وکاری نه را بداله کا ناپل وکا چې خدای پاک تر نه راځي د څومره به حجبای می کړی دین مین او داس باندې چا زون مسلمان کزې ته په خیامې میک دینی خیر یې قربان سید مار سیدو می خو دینی خیر یې خدای د ستر ګرندې کې چې په بعد ستر ګرځي تکاسو خلیلا تم پنځه واتی کنه غسل وباست دلته ناست ته زما ګورې تا من لس غسل ختلی تا نور جناکان یوم لیدلی دی غسل ځان نه وبس غنه بس خبرې کوي تا ته ولا کی کاتیا لوي زبې ټیک ټاک نه لوسو خلم زبې ټیک ټاک نه لوسو خلم خو تا نه نه دلی ټیک ټاک نه لوسو خلا تا ما سره څه کار زتا نه لاس اخلم زم زتا نه پیژم دوباره زتا سره نه کلم خبره ختمه مخ دی خای نہ پنشمنٹ وکا پنشمنٹ یورے پسار ودارے گا چ میتا پاتا ولا گی گچ تو کی ایمان تک نہ چ دو تو بیا پ میتا پ گیمر چ کنا نہ در زم دے تھرڈ پارٹ دا بلا چ گی پ ملگری چ تی سی تا ولدی چ خدا سے وکا پنشمنٹ نہ خایا ہاں بتی چ اوا دو تھنے میگی بو بر خپل بڑای کوا نا بر بڑای نہ دمر دل میاں نہ پشی دمر خمن نہ دو زختار نہ گورو نہ دو بتی چ گندرن رخ بز کی کی دا دیا وخم در وخی وخ وخ تاک ور کا تاک ور کا تاک ور کیو دار دے سمے کا گیم کے بیا پنشمنٹ دینے کام کا گیم نہ کے بیا دغا سے خلوص خائے نہ خلیل قسم دی موبائل کی میں چرچ نشتا دی عبود خلیل مالا سنیپ ٹک ٹاک راول کے بیا گائیڈ کوم بیا رستا کوم موبائل میں بندی کی قسم پخ دے صحیح دو ہاں خدا دے وقت تے خفا نہ وے گپ شپ نہ نہ خلیل ہاں دے سیٹ گپ شپ میں تے خفا نہ دے توکا لاس ور توے مو سپورٹر سید نور یو ار دی برینڈ لاس ور اوایا تو ورکش دا تور مختنی ولیدا تور بریتونا تا وختون کرٹنگ دے سے پتراس درا تو خلیل ہوے درا بنا او چات کا نا او خویو پنشمنٹ علی کے دستور تو کا اور تو کا بلے سمبر تر پاڑا اے لاس ور تو ایس نو یو ار دی برینڈ خلیلا پروا میں کڑال نارا میں بیا پوائے یا دوبارہ او کا نا نا تخت تخت نرا تخت